بسم الله الرحمن الرحیم پا جمیل چوک پېښور کې رنگ روډ باندې چې لګرا مخ کې شه بندو چوک ته الته ډېر ملګرو وی چې را مونږ ته دغه ځای کې بهترین لوکیشن باندې خوځه وای چې ماحول هم د کلینی هم د حریم نو بازار کې بالکل مینس کې خصفات اترا ماحول تاسو ګورئ نو خو کورونه آباده خو بندې وغیرہ کورونه بازار ارس برابر تغټ نغټ گاڑی کور ته راوستې شي موټر وغیرہ گیس بجلی هر یو شی پوره دی دس مرلی کور دی شپږ رو مری پخی لاری خو پاخه پرامن ماحول ټیک ټاک خلک دی ماحول یې ټول نه بهترین اور بهترین لوکیشن باندې انتقال قبضہ ار یو شی کلیر گیس بجلی هر څه چالو دایجی کتی شه گیس میٹر دایجی دا کور دی دس مرلی دی چی روم دی دا پکی دا بیٹک ایریا دا خو ټیک ټاک خو په مینا باندې کار کړی خفته دا پکې گیس میں دتا خو بجلی اس برابر خو په هر کام رکھے د گیس پیټنګ اریو شی برابر شوی دی اور عام پیټنګ چالو بجلی چالو د بیٹک دا کمره والا ته جیلا سی لګتا دی زنه مخ یو د سره اٹیچ واشو وسره خو ټیک ټاک زې خو خپل چوکا او ټایرن نه خو صحیح ټیک ټاک لاندې ځای ته ښه باتھروم مسله څنګه مې وي اټیچ واشروم دی وسره بیټک سره او دا غي نه علاوه جناب کدا سیم غرا شو نو دا د یو ملګری دی اخر سوال غواړي دا جنرال واشروم مې ته هند پمپ بور یو شی گیس چالو ته دې مقام را ده جناب کته شه دا مون کیرن هر څه په برابر او ټیک ټاک زری دا شانتي دا شپک کمرې ټوټل دا بیټک سره دا درې مقام را لوی سایز کې چې څنګه دمګره پښتنو غټه غټه لوی لوی سایز کې کمرې وي هغه شانتي دا جناب برانډا را وسره بارا په پردو والا ستو دي ماربل لګیدلې دا دریمه کمرې تاسو ته مو خولا سلورمه شولې دي سلورمه پسې بیا دا پنځمه کمرې د لوی سایز کې حال سایز کې راکته شي ډیر وخت حال نه لوی لوی حال سیدې دا پکې بل کمره دا شپګما اټیچ واشروم خو 3D سکلر دی پکې ګړي پر پکې سټور نو وغیرہ هر څه اټیچ واشروم هر څه پکې برابر دي دا جنرال واشروم یو بار دل کې باندې سره بل او بالکل ټیک ټاک ته دی ملګری چې کوم دی اشرف روډ کې د موبایلو کاروبار کې د چینانا او واټس اپ یې اغا دا خرڅول غواړي ضرورت یې نو سیریس پارٹی غواړي او ډېرې خبرې نه کوي باقی تقریبا دی وی چیرا یو 90 لاکھ روپے دا منتو کی دا لس ما دے روزانہ دی کہ سو رو مری لگے واضح ہے کہ انتقال قبضہ سے پوزیشن دی گیز بجلی دی کہ روڑا شپک کمری دی پنځه کمری او یو بیٹک دی ورکی او دو جنرل واش روم دی دی بیٹک سره مخپل شته دی کمری سره مخپل شته دی باقی د دې انتقال خبره چې کوم دی انتقال به تاول کو پیمنت دی خیر دی بیروس ته مونږ ته وږي گیس بجلی هر څه اویلیبل دی دلته او کو تاسو ګورئ دا بدیل ته بل طریقه معنی شوی د کو په ټوله کمره کې کو لایټ سیستم دی نیمه لګولې کنه نو ټوله کمره ته مطلب دار چې خرانا مزیدار ورزی لګا وادار کو شاهدا او وادار کو د سنگه چې د کلی او د خاري نه علاوه هټ کې ګور بهار کې دی او کلی ډیزاین کړي او برا برا چې کوم دی محترم دی ټول دغه نه چې کوم دی لاندې بیمونه تو شوی دی خبره برابر پر دیواله په تاسو برابر وختلې چې کوم چې کوي وی ګوري خبر حال دی برا خو مطلب دا ریفرش پښتري خو مزیدار زی د غړ زی له ګوښه دی بګیر مې ژوند دی لپاره سره پروګرام پی نو کولی شي کوم مزیدار زی جناب بالکل برا وند تو خو بالکل فل سایز کړي دی خغړ زی کړي بیمانه تو کړي پر دیوال تو دی څنګه چوي څنګه چې مو وی 90 لاکھ روپے نو 90 لاکھ روپے یو داسې ریټ وای چې دې کې مم ټاکه پکا خبره کیږي بل ما سره یو ملګری فلین دی نو هغه وی چېر ما سره لین کروزر دی نو بالکل دې به د خپل زیر ریټ ولګي ته بل لین کروزر ریټ ولګي تم را ولا هغه روټین به وګورو د به د پراپټې والا وګوري دا ریټ او دې به په بارګین والا لین کروزر ریټ وګوري نو زما چې سونه هله تا چې کم ریټ ولې تقریبا لګ بګ دی نو دا شانته دی انتقال قبضہ ارسٹک پہ خبر کی جناب دا زید اور بندو چوک بالکل جمیل چوک نہ چلے گرامخ چاہیے بندو چوک سرا شہر کے چاہے خلکو تو رسی چسوک زیر اشتل ہوا